وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق. وقل أو توايا پیغمبر رب زمان رب أدخلني ما داخل کا مدخل صدق وخ داخل أولو من دي وأخرجني مخرج صدق أو خارج میں کا پخ خارج أولو من دي أدخلني المدينة إدخالا مرزيا وأخرجني عن مكة إخراجا مرزيا. مکینه میں چباسه په خطرېقه مدینه کې مې چې داخله په خطرېقه دا د هجرت سره خبرې را نږدې شوې نو دا د مکی دور د اخیری سورتونو نه ده. واجعل لی یوم علی روغ رضوا مل لدنک خپل تر سلطان حکومت نصیرن. نصیر دا په وزن د فعیل دی په معنا د منصور امراضی سلطانن منصورن دسې حکومت چستا مرستا ہوتا اسے لے جس حکومت را چستا مرستا ہوتا اسے لے چہ دس حکومت را نہ کہ چستا مرستا ہوتا اسے لے نہیں بابا میں جانا دیوال نہ چا پیر کڑی منس کے بنا اس او خوشحال میں مجھے جذب آ چاہے ز رئیس جمہوری میں او دیوال نہ برن سوار لستا وی پکے بنا اس چہ دس ذلیل شہرانہ کی دس حکومت را کہ نصیرن یعنی منصورن چی آغا ستا طرف نا آغا سر نصرت شوئی مدد ہو سر شوئی بلا معنی دادا چی نصیر پا معنی دا ناصر دے دس حکومت را کہ ناصرن چی آغا زمام رستندوی شی پا نافذ اولو دا شریعت کے پا نافذ اولو دا قانون دا دین کے چی زمام رستو کی آغا حکومت چی آغا ما تا قوت رو رسی دس نشی چې رئیس جمهور ته وایي چې دا تلویزیون سم کوي زه نه شم دا رشوت سم کا دا رشوت خور سم کوي دا غوښنه شم وس مې نشته دا به خوشش خوش حکومت خوش حکومت. نو رسول الله دا دعا کړه داسې حکومت راکړه چې ستا مرسته او تاسې لګي داسې حکومت راکړه چې هغه ماته داسې قوت راکړي چې دا غو شریعت نافذ کړم د الله دین نافذ کړم. نو ته تلویزیون نشې بندوې ته ښځو باندې پرده نشې کوې ته یو عام مامور رشوت نه نشم منع کوی نو اسې ډوډۍ خوړلو ته ناستې ډوډۍ ټوله خلاصه کړه او دا افغانان غریب خلک دي مسکین خلک دي چې ته په جنګونو کې مړ کېږي چې ته پولیس مړ کېږي چې ته عسکر مړ کېږي چې ته یو مړ کېږي چې ته بل مړ کېږي ته وایي دام نشم دام نشم ته تنخواه ډېره که نه شم مالمانو ته 1000 روپۍ معاش دی 1000 په 1000 چا گزاره کی تنخواہ ڈیرا کا نیشم ڈیرا وڑا ارزان کا وڑی ارزان کا دام نشم ٹول سر خود کابل کے ٹول اوبر ڈنڈی دی تو وہ باسا دام نشم نو چیشے دوسی پاچائی خوزم شما کانا چا خلقوں نے پیسے غنڈوم او خپل بانک کیا چون خلقوں نے پیسے غنڈوم او خپل اکاونٹ کیا چون دا خوزم شما دا غر سوک چیزا خواسان کار با ڈوڑے خوڑائے شے روپے غنڈاوے شے دا کوئے حکومت هدف دا ده چې هغه نیکۍ خوري کی بدۍ بندي کی خلکو ته عدل وکړي او د هر چا حق هغه ته ورکړي او چې داسې نشي کوی نو مې کوه دا ضرور ده چې ته د افغانستان کې پاچا یې ته دې وزیر یې مې کوه که نه زه بل سړي ته پرېږده کېدی شي داسې سړی الله پیدا کړي مخه دې ده بل مخه دې هم نیولي خپل هم هېڅ شی نشي کوی سړک نه اوبه نشي ویستی اوبه نو سب پاچایي څه مطلب ته نو مونږ ته چی کوې نو ما ته سلطان نصیر راکی وقل جاء الحق اور تو وای حق راغله ده وزحق الباطل او باطل محو شوه ده ان الباطل کان زحوقا او بشک باطل چه ده اغا زحوق ده اغا ده دی وړ ده ده دی جوګه ده چې اغا محو شي او اغا زای شي او ختم شي دا پیشین گویان دي چې لک وخت پس الله دا ټوله رختیا کړی ځکه هجرت خو نږدې و کنه نو مسلمانان سره متحد کېدل یو ځای کېدل وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمه وننزل او موږ نازلو من القرآن قرآن ما هو قرآن هو شفاء چې هغه شفا دی ورحمة رحمت دی للمؤمنین مؤمنانو ته ولا يزيد الظالمين الا خسارا او نه زیاتی ظالمانو ته الا خسارا مگر تاوان. قرآن نظام کے تاوان چاہتا دے ظالم تا دے غلط اب کے تاوان دے اللہ سے پری کی
قاتل ته پکې تاوان دی قصاص کیږي، زناکار ته پکې تاوان دی سنگساری، بل مجرم ته پکې تاوان دی بندی کیږي، او مومنان دپاره شفا او رحمت. زه خو د چا مال نه پټوم، ما نه خل پټی که شریف سړي نه خل پټی، شریف خلکو دپاره مؤمنانو دپاره چې هغه مجرمین نه دي هغې دپاره شفا او رحمت، سر محفوظیږي، مال محفوظیږي، عزت محفوظیږي، وینې محفوظیږي، او یو قسم آرامش او اطمینان محسوس، شفا او رحمت دی د مؤمنانو دپاره. وإذا أنعمنا على الإنسان أو تكلا من نعمتك في إنسان باندي أعرض، يعني أعرض عن ذكرنا بيا من نيادي جامع تم نرازي مستم نرازي تلاوة تم نك وانا أبي جانبه. إمام الهند شاب لي الله رحمة الله عليه دو وانا أبي جانبه مانا لكده دا پهلوته مي كنا دا پهلوته مي كنا دا بيا پهلوته كي عربی مفسرون وانا ابی جانبی تباعدا بیا موږ ځان ارختکی او لری کی. و اذا مسه الشر او چکل شر ورته ورسیږي کان یوسا بیا دے مایوسی. قل هو کل یعمل علی شاکلته، کل یعمل ټول خلق عمل کوي، هر څوک عمل کوي، علی شاکلته پخپل پخپل طریقہ، دته چې کوم شی خخ کاری امغس على جانبه الذي يميل اليه من الهدى والضلال، هدايه طرف ته ځي یا گمراهي طرف، پخپل شاکله پخپل طریقه باندې دی عمل. فربكم اعلم نستا سورب چې دی خپوي دی بمن پاغه چا باندې هو اهدا سبيلا، چې اغا اهدا سبيلن دی په درسته لار. ويسالونك عن الروح، تانه پختنه کوي د روح بارک. قولی روح تو روح چده من امر ربی، زما د رب د امر نه ده. وما اوتیتم من العلم الا قلیلا، او تاسو ته نه ده در کول شوی د علم نه مگر لگ. بعض خلق ویری چلته د روح نه مراد همدغه مشهور روح، چې روح څه شی ده، چې کوم روح په انسان کې ده، دا څه شی ده. نو د هغې جواب یې ورکړه چې ستاسو علم کم ده او دا د الله د امر نه یو شی ده، تاسو پرې نه پوهیږئ. او اوسه پر انسان په پوه شویم نه دی چې دا څه شی ده. او یو جماعت د مفسرینو وایي چې روح نه مراد دلته وحی ده، وحی. او ډېر ځایونو کې قرآن کې وحی ته روح ویل شوي، روح باندې انسان ژوندی کیږي، وحی باندې قومونه ژوندی کیږي. ویسالونک عن الروح، او دوی تانه پښتنه کوي د روح په باره کې، د وحي په باره کې، یعنی دا قرآن ته کم ځای نه راځي، څنګه راځي؟ قولي روح ته وایه دا وحي چې دا من امر ربي، زما د رب د امر نه ده، دا د الله د امر نه ده او د الله په اذن او اجازه باندې راځي. وما اوتیتم من العلم الا قلیلا، او تاسو ته نه دی درکول شوی د علم نه مگر لږ. ولئن شئنا، او که موږ وغواړو، لنذهبن خامخا بو بزو بالذی اغه شی او حین الیک چې مونږ تاسو وحی کړی، ثم لا تجد لك به علینا وکیلا، نو بیا به ته د ځان د پاره ونه مومې په دې باندې چې دا وحی تا نه مونږ لری کړی ده زمونږ په خلاف باندې وکیلا، څوک وکیل چې زمونږ مقابله کې هغه ستا کومک وکړي. نو دینه معلومیږي چې دا وحی پښتنه ده، یعنی دا خود الله په امر راځي. او الله وایي که زما خوښه وشوه نو کوم شی چې موږ تا ته وحی کړی دا به زه بوزم، ستا مغزونه به اوباسم، او بیا به څوک کومګرم ته پیدا نه کړي. یعنی دا وحی ده، د الله په امر راځي. که الله دې پیغمبر نه واخلي نو دې بیا رضان نه ویلی شي نه جوړوی شي. الا رحمتا من ربک، دا الله په معنا ده لیکن دی، روح المانی وایي لیکن دا خو رحمت ده ستا د رب طرف نه پتا باندې. ان فضله کان علیک کبیرا، او بشک د الله فضل پتا باندې ډیر دی. قل وایا، اوس ګوري بیا د قران او د وحی مسله بیانیږي. قل وایا لئن اجتمعت الانس والجن، کجم شي انسانانو پیریان علا پدې خبره باندې، یعنی پدې خبره اتفاق وکي، ان یاتو بمثل هذا القران، چې راوړي پشان د دې قران یو کتاب،
لا يأتون بمثله راب نوڑی شی د دې قران په مثل یو کتاب ولو کان بعضهم لبعض ظهيرا اگر کده بعض د بعض نور کومکو صحیح دا ټول شی چې تاسو ګوري نو دینه معلومیږي چې روح نه مطلب دلته واحد سلونو که عن الروح قل الروح من امر رب دا زما د رب د امر نه دا هغه په امر او حکم باندې او تاسو ته علم لږ درکول شوی دی نه پې پوهیږئ چې دا د الله د طرف نه دا شی دی درکوی نه شی نو ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل ولقد يقينا صرفنا يعني كررنا مدارك لكلي من مكرر كلي في هذا القرآن وفي القرآن كي من كل مثل إذا ما نادا دا أر قسم مزمون في القرآن كي أر قسم مزمون من تكرار كلي ده کله قیامت خبره ده، کله وحی خبره ده، کله رسالت خبره ده، کله توحید خبره ده. فابا اکثر الناس نو انکار کړی دی اکثر د خلکو الا مگر انکار نه دی کړی کفورا د ناشکرۍ نه د ناسپاسۍ نه او د ناشکرۍ نه انکار کړی نه دی نورې دارسی نه انکار کړی وقالو او دی وایي لن نؤمن لکا من ایمان نه راوړو په تاسو ته د خبرې تصدیق نه کوو حتی تر دې پورې تف جورا لنا من الارض ینبوعا تر دې پورې چې ته وبیه روانه کې موږ ته د ځمکې نه ینبوعا یوه چینه او تکون لکه جنت من نخیل او یا د وي تا لره یو باغ د خرماو وعنب او د انګورو فتفجر الانهارا نو ته بیا وچله او روان کې نهرونه خلاله دا هغې ترمنځ تفجیرا پر روانولو سره یو خو باغ دی ولرې او منځ کې اوبم چې دی جاری کا او تس قط السماء او یا اسمان را وغورځو په موږ باندې کماز عمتا لکه څنګه چې ستا خیال دی لکه څنګه چې ته وې او تس قط السماء د علینا شاته دی ښه او تس قط السماء علینا او اسمان وغورځو په موږ باندې کماز عمتا لکه څنګه چې ستا دعوا دی ته وایي چې زه خدای پیغمبر یم هغه یم نو ته خوشې کنه کنه نبی علیه السلام خو داسې دعوه کله هم نه وکړې چې زه په تاسو باندې اسمان غورځوی شم مطلب یې دا دی چې ته وایي زه پیغمبر یم نو دا د همدې معنا ده چې ته اسمان راغورځوی شم نو وغورځوه اسمان په موږ باندې کسفن یعنی قطعن ټکړې ټکړې او تأتی بالله یا راول الله والملائکه او ملائک قبیلا قبیلا یو معنا ده رو برو رو در رو یعنی موږ سره مخامخ چې هغه موږ ته وایي دا پیغمبر او یکون لک بیت من زخرف او یاد استا کوری من زخرف د سرو زرو اے ته خدای پیغمبر خدای ته غوړ شي آسان دی چې د یو خود یو بنگلہ یو قصر دی او ټول د سرو زرو نه جوړ شوی او ترقى في السماء او يا وخي اسمان تا ولن نؤمن لرقيك او من ستا د خطو د وجنم ایمان نه ورو کته اوم خي من ایمان نه ورو تش په خطو حتا تر دې پوري تنزل علينا كتابا چې ته من راکته کې په من کتاب کتاب نو مطلب د مکتوب او خط نقرؤه چې هغه من ولولو یعنی د خدای په نه یو خط راوړي چې دا خد الله طرف نه ابو جهل ته او ابو سفیان ته او پلانی پلانی ته راغلی دی دا زما پیغمبر دی تاسو مانی دی کې ورانه م کړو دس کار وکړه نو بیا موږ تا مونږ جواب ورته ډېر ښه ویلی یو ټکی دی لږ مطالبې خو ډېرې زیاتې وې قل ته ورته ووایه سبحان ربي پاک دی زما رب د کمزوریو نه او د عجز نه پاک دی هغه دا ټول کارونه کوي صحیح هل کنتو یعنی ما کنتو زه خو نه یم الا بشر الرسول مگر بشر رسول زه خو بشر یم انسان یم رسول ما اختیار کې خدا شي نشته او زما رب پاک دی هغه د عجز نه او د کمزورۍ نه پاک دی هغه شي خو زما اختیار کې څه شي نشته ده شي نشم کوي وما منع الناس ان يؤمنوا اذ جاءهم الهدى او ندي منکړي خلق د دینه چې ایمان راوړي اذ جاءهم الهدى کله چې دی خلکو ته هدایت راغله الا ان قالوا مگر دا چې ویلې به اب اس الله بشر الرسول ولی الله بشر د رسول په شکل کې مونږ ته لګلې ام دې خبره خلک د ایمان نه منې کړی
اوس هم په مسلمانانو کې یو طایفه داسې ده، هغه وایي چې رسول دا بشر نه دی، دا نور دی. په دې خبره باندې پوه شو. پخوانی مشرانو کې بعضې غالیانو، نو هغې غالیانو خدا ویلی چې چا رسول ته بشر ویلی هغه کافری. او اوسني مشرانو لږ سړیتوب زده کړی دی، نو هغه وایي چې نه رسول خو نور دی، خو که چا ورته بشر ویلی نه کافری. په دې خبره پوه شو. رسول نور نه دی، مادی دی، انسان دی، د پلار د نطفې نه پیدا شوی لکه عام انسانان، مور د خېټه نه پیدا شوی لکه عام انسانان. عام انسانان چې واړهیي ماشومان یي خاپوړی کوي، بیا په لس میاشتني کې درېږي، همدقسې نبی علیه السلام هم شوی دی، شودې څکلي د خپلې مور نه، بیا حلیمې سعدیې نه، په بنو سعدو کې، بنو حارثو کې، هلته ماشومتوب تېر کړی دی، په قراره قراره غټ شوی دی، په طبعي پراسس باندې. نو دا بشر کېدای شي نور، چې کوم ځای کې که پیغمبر ته ویل شوي مي، هغه یعنې د علم رڼا ده، د علم رڼا ده، علم یې خور کړی، د دین رڼا یې خوره کړې په هغه معنا باندې. نور خو هغه انسان و کنه. نو د بشریت د رسولو نه انکار کول کفر دی. یو سړی وایي چې رسول بشر نه دی، دا کافر دی. قل لو کان فی الارض ملائکتن، قل ته ورته وایه لو کان فی الارض ملائکتن، که په ځمکه کې ملائک وای یمشون، چې ګرځېدی مطمئنین په اطمینان، لنزلنا علیهم، نو موږ به نازل کړی وای په دې باندې من السماء، د اسمان نه ملکن رسولا، ملک رسولو، بیا هغه به نور نازل کړی، ځکه ملائک د نور نه پیدا دی. خو ځمکه که خو انسان ملائک نه اوسېږي، انسانان اوسېږي، نو انسان ته خو رسول انسان پکار دی. که موږ انسان ته ملک رسول ولېږو، یو ځای کې قرآن کې راغلی خو د انسان په شکل کې به لېږو، نو بیا به هم دوی باندې هماغه اشتباهي. او بل که رسول ملکی، نو خلق ورته وایي چې کاکا ته خو ملک نه دی، خېټه شته نه دی، شهوت شته نه دی، قار شته نه دی، غوسه شته، نو ته صحیح دی، په دې مسلمانۍ باندې عمل کوی شي. خو موږ خو انسانان یو، موږ ډېر لانجې لرو، موږ چېرته په دې باندې عمل کوی شو؟ خو نه، الله رسول بشر لېږي، انسان لېږي، چې خلکو سره دا بانم پاتې نشي. قل، او ګورئ دا کومې معجزې او دا شیان چې دوی غوښتې، نو دا خو الله ته د ټي ثانیې کارو، دا الله ولې نه کول؟ یو خو هغه وجه ما بیان کړې ده چې بیا خو عذاب راځي سپېږنو، یو وجه یې دا هم ده چې دې زمانه کې زموږ دې وختونو کې بچا د دعوت کار نه کوو. یاره خو پیغمبر علیه السلام صاحب ورته وایي دا ځای د سرو کنو، د سرو به چا به ورته وي تیږې نه چینو بس، نو وایې ویسته اوس که د سونه خواري وکړم، چې ته خلک مسلمانۍ دي، ما په خوله باندې خلکو ته به دا بانم پیدا شوی کو نه. پیغمبر علیہ السلام دی کې خ کړولی دی الله پاک، چې خلکو دا معجزه را، دا معجزه را، دا معجزه را، دا قرآن کې سو سو کرته درغلی چې معجزه معجزه نشته، هغه د الله په اختیار کې دي. او کله به الله ورم کړه بې فرمایشه، نو اوسنی د آخر زمانې یا د رسول الله نه پس چې کوم خلک د دین دعوت کوي، نو هغې ته هم دا یو تسلی ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې معاملې کې دونه کړېدلې، موږ څه شو، موږ به هم کړي. قل ورته وایه کفا بالله شهیدا بیني وبینکم، کافی دی الله گواه زما او ستاسو ترمنځ. انه کان، بشکه د الله چې دی بعبادی، په خپلو بندګانو، خبیرم بصیرا، خبردار دی، ولیدونکی دی. ومن یهد الله، او هغه څوک چې الله ورته هدایت کوي، فهو المهتد، نو مقه په سمر لاره روان دی. ومن یضلل، او هغه څوک چې الله یې ګمراه کړي، فلن تجد لهم، نو تبا انو ممی دوی تا اولیاء، سو دوستان من دونی ہی پرتا دا اللہ نا چاگی دیتا سملا رخی. ونحشرهم یوم القیامت علا وجوههم عمیا و بکما و سمما، اور افا بسو دی منگ دا قبرون نا دا قیامت پورز باندی، علا وجوههم پت مخی، یعنی پت مخی و جہنم تا کشول کی گی، عمیا اڑاند بای اڑاند پا دی مانا چی دست شیع و دی پا قیامت کیونی بینی چستر گی پی اخیش، و بکما او گونگیان بای، یعنی دلیل بو سر نئی د خپل کفر او د بی دی نئی. و ثم او کان بای، یعنی کان په دې معنا چې داسې خبره به وانوري چې دی به پې خوشحاله شي. ما واهم جهنم، زه جهنم دی، کلما خبت، کله چې اوري مړ شي، زدناهم سعیرا، نو موږ زیات کو دوی ته د هغې اور لمبې. ذلک جزاؤهم، دا د دوی جزا ده، یانم کفر بیا تینا دی، ځکه چې کفر کړل زموږ په آیاتونو. وقالو، او دی وایي،
ایزا کننا عظاما ورفاتا کل چه منگا اڈکی شو ورفاتا او خوری شو ائنا لمبعوثون خلقا جدیدا ولی با منگ با بیا پاسول کی گو دیو نوی مخلوق پا شکل کے اولم یرو ولی دینو گوری ان اللہ اللذی چه بشکا اغا اللہ خلق السماوات والارض چه اسمانو نے پیدا کری دیو زمکہ پیدا کری قادرون ولی اغا قادر ندے علا فدی باندے ان یخلوق مثلهم چه پیدا کی پشاند دوی وجعل لهم اجلا او نیٹھا مقرر کرے دوی دپار اللہ لا ریب فیہ اگے کس شک نشتا اگر نیٹھا مانے میں پاس ائی فاب الظالمون الا کفورا نو انکار کو ظالمانو ارشنا د ارے حق او درست خبر د منو لنا دا ارے معقول خبر د منو لنا الا کفورا مگر انکار نہ دیکھڑے د کفر نہ کفر خسئی کئی قل وایلکم لو انتم تملکون خزائن رحمت ربی قل وایلو انتم کچر تاسے تملکون مالک شی خزائن رحمت ربی د خزانو د رحمت د رب زما از اللام سکتم نو پدا غبخ کے بتاسو امساکو کئی بخل باو کئی خشیت الانفاق خشیت الانفاق د یر د دینا چی این یفنیه الانفاق چی زمان مال با فنا کی و ختم بے کی انفاق یعنی خشیتا این یفنیه الانفاق چی زمان دا انفاق با زمان دا مال تباہ کی یا بلا ترجمہ دا سو کئی خشیت الانفاق خشیت الانفاق یعنی لأجل الخوف من الفقر بالانفاق لأجل الخوف من الفقر بالانفاق د دې خوف د وجنا چې د چې موږ به غریبان شو بل انفاق په انفاق باندې چې موږ انفاق وکړو پیسې ورکو غریبان به شو وکان الانسان قطورا او انسان چې دی ممسک دی بخیل دی ګوري دې آیت کې مخکینی آیت کې ربط یعنی چې تاسو یو معقوله خبره باندې چې تاسو مازغی واخلیم اعتراف نه کوئ چې الله یو کرتا پیدا کړی نو انت دوه کرتا بیا ول نشي پیدا کړی تاسو حق باندې اعتراف نه کوئ چې دا یو اسانه کار دی چې سړی وي اوس یې بله دستا خبره خر دا د انسان دپاره شرافت هم نو تاسو حق باندې اعتراف کولو کې دونه بخل کوئ که تاسو د خدای د رحمت د خزانو مالکان شوئ د مال دولت حکومت هر شیان الله درکړه نو خو چاته خو به یو روپۍ هم ورنه کوي ځکه چې یو سړی دونه بخیلي چې په یو خبره پوه شي بیا هم نشي ویلی چې دا خبره باندې زه پوه شوم او دا درسته نو هغه که د خدای د رحمت د خزانو مالک شي نو هغه به چاته څه ورکړي هغه بار وخت وایي چې وایي که دا مې ورکړې زه به خپله غریب شم نو روپۍ به چاته نه ورکوي یعنې دا د انسان او بالخصوص دا هغه انسان چې هغه د آخرت نه منکري د هغې کمظرفي ته الله پاک اشاره کړې ولقد آتینا موسی تسع آیات او یقینا موږ ورکړی یو موسی علیه السلام ته نه نخې وبخې تسع آیات نه نخې بینات سرګندې سرګندې نه موجزې فاسأل بنی اسرائیل نو ته پوښتنه وکړه د بنی اسرائیلو نه اذ جاءهم کله چې راغی دی ته موسی علیه السلام فقال له فرعون نو اویل دی موسی علیہ السلام ته فرعون انی لا ظنک یا موسی مسحورا زه پتا باندې ګومان کوم اے موسی د دې خبره چې پتا سحر شوه ته خود کې نه خدا سوې